दुश्मन बाने वक्तन दुश्मन बाने हजूम की चापा वाचे तशबीह और नासाबा बगैर लदीना से दुश्मन को दीवाने खबर शी एकदम पे बाने हमला होती जीते हुए देखी कि बयान का وبه قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا عبد الصمد وابو عامر عن كلمتين قال حدثنا اياس بن سلمة عن النبي رضي الله عنه قال اما رسول الله صلى الله عليه وسلم فبشرنا ناسا من المشركين فبيناهم جعلوا يودا للمشركان فبيناهم او منغ ولګلو منغ حمله وکړه په دې باندې شپې یو ناصابه نقتلهم منغ وجل دیلرا فبيناهم منغ هجوم کې ول په دې باندې شپې وجل وکانه شعارنا زمونږ نام شب نام شو د شپې نو په دغه شوانه عابدو وایا قال سلمة فقتلت بيدي مالا باندې مړ تلك الليل په دغه شوانه سبعه اهل ابيات وداني دغه وچې د کورونو مشرکین په قدر کړه خاوندان د کورونو مشرکانو سبعه اهل ابيات جمع د پیدا وداني اهل کورونو د مشرکانو و کورونو مشرکین هغه ما قدر کړیو په دغه ورځ باندې باب في لزوم الساعه باب د لزوم ساعه جمع د سایقا ساعه هغه چاته ویل کیږي چې هغه لښکر نه ورسته رواني همدارنګه حفاظت د لښکر کې د ورسته طرفنا امیر سره د ساقي نه وي د دې لښکر څخه شیخ ورلېږي پادشي هغه راواخلي او هغه د ځان سره ملګري کې خلفات دي صاحب سکو ورلېږي هم تر ځان سره دا ملګري وبه قال حدثنا الحسن بن شوق قال حدثنا اسماعيل بن علي قال حدثنا الحجاج بن ابي عثمان عن ابي زبير ان جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنهم قال حدثهم قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلف في المسير ويلقي الضعيف ويقف ويدعو لهم انظرا پیغمبر علیہ السلام يتخلف ترلا بوسط خلقنا في المسير وذكي فيزكي الضعيفا فيلقي الضعيفا نبی علیہ السلام روانه ولا ضعیف لرا ناصر شابتا تکرشا همت ورکولا او یونکو نبی علیہ السلام بوسط کینه ولا اغسو جسو وانشوی ماندشوی هغه سوړی مانده خپل مانده نشو په سوړی په کاروا هغه بدن مسلدین روکو ويدعو له نبی السلام په دعا کوله هغه کسان سره چې دې سره ول جميع المسلمين ول مسلمانانو ته نبی السلام دعا کوله ول الدعاء تاثير بليغ الدعاء خامخاسري اثر لري نو د دعاګانې رب العالمین کې جدا قبل یو باب على ما يقاتل المشركون باب د بیان دي چې علامه يقاتل فسيغانوا جنگ کوي چې د مشرکانو سره وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا ابو معاويه عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امرت ان قاتل الناس مسلم کې تفصیل روان دي حدیث تبع خبرو کې دا شیخین الله ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر رضی الله عنه دوار په دې کې مناظره شوې دا کوم تفصیل نه بدل ما ته حکم شوی چې د جنگ حکم د خلق سره تا یقول لا اله الا الله فذا قالوا کلمه کلمه منعو به دې معنا کړ دې معنا دی واو به دې نه دروا ما ته تعارض معلوم لرا او اموال او معلوم لرا او دماء من لرا الا بحقها مگر په حق دې کلمه باندې الا بحقها مگر په حق دې کلمه باندې معنی ویل کول معنی مگر حق د کلمه باندې حق د کلمه سره زنا بعد احسان دا کفر بعد الاسلام دے وقتل نفس فيختص بها نو دا حق دے وحسابهم على الله عز وجل حساب دې بنا تبارک وتعالى باندې معنا دا حسابهم على الله دې کله اسلام راوړي ظاهر دې باندې حکم د اسلام جاری کیږي اگر کله باطن کے خلاف د ظاهر وي باطن خلاف د ظاهر دی نو تعلق دی لره په دنیا کې مخوا لیکن دې پرما خطر په آخرت کې شته دی الله تبارک وتعالى عذاب ورکړي د کدي منافقین دي ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين
ورځ قیامت کې رب العالمین ورته فرمایي چې دلګان وزن ټینګړي دنیا کې تاسو کې نفاق موجود وو مسلمانانو ته یو خبر واسطه کافرانو وي وزن تاسو ټینګړي دلته په حدیث کې جزیه ذکر نشوا ځکه مراد په خلق سره مشرکین د عربو دي مشرکین د عربو نو جزیه نشي قبلوله وبه قال حدثنا سعيد بن يعقوب الطلقاني قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن حميد عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امرت ان اقاتل الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله وان يستقبلوا قبلتنا شديما في زمن قبلتا يول وجوههم في الصلاه الى الكعبه ويأكلوا ذبيحتنا زمن ذبيحه اخرى وان يصلوا صلاتنا زمن پشان دمندکی پیدا فعلوا کلو کی کلا قبول کی ذالک ادا اسلام جوڑی القاضا بلاشی پیدا فعلوا ذالک حرمت علینا حرام کلشیفهم بان دماؤهم و اموال ذیبال نبی الا بحقها فقرهم بذکر بیمانی لهم للمسلمین لهم جدید بارد ما آغشے للمسلمین جميع المسلمین کہ آغا فیدے غنیمت دے ثواب دے امدانکا پچا کی دنیا کی مال غنیمت دے دنیا کی اور باخرت کے ثواب دے دعوت ملاوی وعلیہم قدیبان ما علی المسلمین کہ کم مسلمانان وبانلے تحقوبت دے دنیا و آخرت کی وعلیہم ما علی المسلمین لازم دے قدیبان کہ آغا مسلمانان وبانلے کہ آغا حقوبت دے دنیا و آخرت کی آغا ودی دنیا کے لیے تفریح ملاوی کی جہاں تقریر دی مصیبتنا دی مشکلات یا کا محتملاوی گلیتا وبه قال حدثنا سليمان بن داود المهدي قال اخبرنا ابن وهب قال اخبرني يحيى بن ايوب عن عبيد الطويل عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امرت ان اقاتل المشركين بمعناه وبه قال حدثنا الحسن وعثمان بن ابي شيبه المعنى قال حدثنا يعلى بن عبيد عن الاعمش عن ابي زبيان قال حدثنا اسامه بن زيد رضي الله عنهما وعنهم قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية إلى الحرقات فنذروا بما قربنا الحرقات دیو جنا دیوے نبی علیہ السلام یو سریہ دی گلوالا جوہینا قبیلو چیزنو آغینا دا حرقات دی دے دچانا دا قبائل دی لیکن دی جوہینا دی تفرقات بیدکی فنذروا بنا دی کوشو بانی فہارو دی تدیر فادرنا رجلن مگر من دکڑیو سڑے کرم ماغا شیدہ وکرتو قتل بدی سڑی بانی قالت سڑی لا الہ الا اللہ فضربنا ومنگاو بدلو بانی حتی قتلنا ولا سڑے متوجب فذکرت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ما پیغمبر اسلام تا خبر ذکر فقال من لک من المنجی لکا سوک دے نجات ورکم کے دار پارو لا الہ الا اللہ یوم القیامت قرد قیامت کی معنی دارے سو بتا دے نجات رکھی کہ بورد قیامت کے تاثر دلائی اللہ مخاصبہ کئی فقلت ما تنیا رسول سلام انما قالها دیکھو میرے دا کلمہ کو میرے مخافت الصلاح وجد میرے دا سلحین قال نبی السلام میرے افلا شکت عن قلبه تاولی چریوارے ونکت زرد دینا معنی تنا گمان کے چدیدہ ویلے دے تاولی دا کیو درب دیوتا چری کڑیو دیو جنا ولد جلوه چری کولنا کہ چاہتا پتہ لگے دل اقرار دتا حاصل شی علی ما فی قلبی تا تصدیق خبر و ضحت شوی کہ نظام ساتھ لوگ اخلاص دو جنا حاصل دار چې اطلاع په قلب باندې دا ممکن نه ده اگر کچې بشک عن القلب بلچری کې ځان خبر ولا نشي نو کله چې اطلاع په باطن باندې ممکن نه ده معنا دا ولې وجه لري په دې خپل کومانه فاسد باندې دا ولې وجه لري حتى تعلم تدبر من اجل ذلك وجد بيرنا قال هذا كلمه يمنع ان ذوي من لك سوق من كتاب بارے لا اله الا يوم القيامه قرد قیامت کی فما دار يقولها ہمیشہ دا سڑے کہ جنو فما دارا نو ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم يقولها نبی صلی اللہ علیہ وسلم بویل کلمات تحمیلا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا کلمات بیرے لبارد صد باب دا آخرین نور دین بنشی حتی وددت ما توقنا انی قد اسلمتو انی لم اسلم جمع اسلام نگر اوڑے الا یوم ایدن مگر پتہ قوربانی میں اسلام راوڑے ما اسلام نگر اوڑے الا یوم ایدن مگر پتہ قوربانی ما اسلام راوڑے نمانا دادا جکار شدت نبی السلام تحدید کے اسلام راوڑے ورسا الاسلام یهدم ما كان قبله
ګناهونه به زما معاف شي او د سړی مې وجه ده چې څومره ګناهونه یې کړي اسلام یې راوړ اسلام سره مخکې ګناهونه معاف شو ما ولې کشتي چې دا حکم اسلام راوړی دا ګناه ما ته معاف شوی و وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن الليث عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن عبيد الله بن علي بن الخياري عن المقداد بن الاسود رضي الله عنه انه اخبره انه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم خبرك نقيد رجل مخاوش سيد من الكفار الكافرون فقاتلني ما وجدي فضرب يديه ودلاس بيقول بسبب تربان لا بريك ثم لا ذبني دانادا منادا نافر بادره دلاتا يلوذنا ثم لا دي وجنا اغنبات فنا وحي من زمانا عاز واعتصم فنا وحي او دان بشكي من زمانا بشجرة كون ماني فقال اسلمت لله فاقتل يا رسول دي وجنا بعد ان قالها رسل الذين ان قالها تلك الكلمة جدا كلمة ويلي اسلم تودا قال النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله لا تقتلهم وجنا فقلت ما وكن يا رسول الله فتعين ما لا تكرر نبی السلام میرے چلا تقتلهم موجنا دیلا نو دینا لا معلومیگی نبی السلام نہ مقرا قتل او تعارض نے فرسانیان یو لازم کڑکڑے ولنے کا حربی نو چکر داو لگی نو دتا جنایت مسلمان بانی اسلام روڑی یہ بانی مؤاخذہ بالقصاص چیز رضا نشترے ولی کدیوانی خامخا قصاص واجب ہے نبی السلام اور صبر کرو چی اور اس کے معنی کاٹ کڑے قصاص انا نبی السلام تے نام وجن دیلا وان قتلته رسل دین نے کلمہ اسلام میں کتب وجن دیلا وانه بمنزلتك ذا منزل استاد فعصمت دم کی قبل ان تقتله مخکد دین کتاب وجن دیلا یعنی مخکد دینا کتاب دینا ان تقتله کتاب وجن دیلا دا منزل استاده وانت بمنزلته او تک منزل دی فاباحت دم کے قبل ان یقول مخکل دینا چی ویلی کلمته التي اغا کلمہ قانا چی ویلا چی کلمہ اسلام دا کلمات اسلام دا قبل ان تقتله مخکل دینا چی تاقو وجه دینا یعنی مخکل وجه استان دینا وانت بمنزلته او تک منزلت دی رجل قبل ان يقول مخکل شدیدا کلمہ ویلا ددی جملے ددی کلمات و معنی امام نبی رحمہ اللہ ددی کلمات و جملے کو معنی کے اختلاف دے اور صحیح معنی ددی او خمانا دا آغا چی ابن قصار و امام شافعی رحمہ اللہ ابن قصار مالکی معنی دادا نبی علیہ السلام ورته فرمایي د صحابي تا ته معصوم متمی ستا قتل ستا وجه حرام دی ورسته د لا اله الا الله کما انت لك سنگت قبل ان تقتله شجار وجلنو دی وجنات معصوم متمی او ستا وجه حرام او تجي بعد قتله دې وجنو نو ورستا ستا بنا معصوم متمی ستا قتل حرام نه کما کان هو قبل لکه څنګه چې دا مخکې لا اله الا الله معصوم الدم نو او د دې داوینه محفوظ نه قتل حرام نو دا معنا نبی رسول الله ورته وی مو وجنا فانه بمنزلتك څنګه دا معصوم الدم نه د دې وینه حرام د لا اله الا الله مستا قبل ان تقتله مخکلین چې تاسو وجدیلا دا معصوم دم د دې وینه چې نو قتل ول دې حرام وانت بمنزلته وانك بعد قتله او تدور صدقه معصوم دم نه قتل حرام نه نو قبل ان يقول كلمته التي قال لك سنگا چې دا مخکې لا اله الا الله معصوم دم نو وینه قتل ول حرام نو بعض علماء معنا کې معنا دا انك مثله نبی علیہ السلام ورته تم د دې په مثلی او مخالفت د حق ارتکاب د اسم کې هغه مخالفت د حق نه کړی دا مخالفت د حق نه وکړو هغه مرتکب د اسم دې تم مرتکب د اسم اگر د انواع د مخالفت او ګناه جدا جدا دي هغه چې کوم کار کړو هغه ته کفر ویل کېږي ستا ګناه ته معصیت او فسق ویل کېږي
नबी ने सलात व सलाम वाजिब न का पोसाबा बाने इंतजार दियत कफारा नुबाद दरी पजे हदीस की वजह से दादरी वाला साकित थी लेकिन कफारा चीज ना वाजिब दा और किसास साकित दे तो शहीद वजना जे कदी गुमान को जदा काफिर ने जे गुमान को जे कलिमा तौहीद व दावा के दा फायदा दरसे कदी बाने मुसलमान निकल देगी किसास साकित दे वजूब दियत एक दो कौल ने बाद उलमा वही दीवाने वाजिब के बाद वाजिब के बाद न ले लेकिन मंगा ना बाद उलमा वही वाजिब के बाद न ले मुझे दिक्कत कफारे के दरा में कफारा बिल्कुल वाजिब न रहा बल्कि आदत तराखीदा ना आदत तराखीदा उस तब बीमारी वाजिब ना ये जो सामने ने दे रहा को देवा के मौसी मुतद्दस तो नबी ने सलाम का कफारा उस तक तरमालदारी बोरे मदारी बोरे आगे चीज़ों दा उस तक ना ज़िक्र नबी के सलाम दे करते चाहे कफारे आगे दल तवज्जो का हमारे وبه قال حدثنا حجاج بن سري قال حدثنا ابو معاويه عن اسماعيل عن قيس عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سريه الى قطع नबी ने सलाम सरिया वलीद खत्म कबीर तफात तमनासुन जान बच सफर को में उन्हें खत्म कबीर नबी सुजूद सैदी वाले का खतरना माना दे गुमान को च मुसलमानान च कलम सैदा वाली की नदी वजना दीदान बच को न इस्लाम वाने नो मंगो वजनी ना मंगा न वजनी नदी वजना मंग न वजनी नहीं मुसलमानान यदि सैदी का इंतफात होना तो और एक सैदा की हो तो सैदी को हालत की चीजें नदी को वजला फअसरा भी मन कतर नूर कबरी के कतर नौ قال جرير فرق ذلك والخبر نقص النبي صلى الله عليه وسلم فأمر لهم النبي صلى الله عليه وسلم أمر فحسبات ولا بالإسلام الديات بان شديد ديات ورقي ولدي إعانة كله فضان زبانه بمقام بين الكفرة كافران كله سيدرا وزيد سشور لك آغا سريك پپیرن نفس پپیرن غير باني منشي ناغا حسد جنايت داغي ساقه تدا نزكا نبی علیہ السلام نے دیت لازم کو وقال نبی علیہ السلام انا بریون بدارما من كل مسلمان مسلمان کی مداوسی بین اظهر المشرکین بین المشرکان کی قال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما تسوینا نبی علیہ السلام نے قال لنا ترایا نارا ہوا جو نبی علیہ مسلمان کافر دیو دبل بورا یعنی لازم دے مسلمان بانے واجب دے مسلمان بانے چھ منزل دے مشرک لڑی کی نازلی کی بنا آگر سے دے مشرک و کافر کے چاہے دور پر شیوی مشرک کاری کو کافر کی جنو کاری گی چکر امور پر کی جانے کوت کاری گی دا بنا دلی کی سرد مسلمان سر وسیگا نبی علیہ السلام جیسا حس عادت ہجرت چی جناغ ذکر گیا یا مانا دارا کافر سر موت گا مشرک سر موت گا ندی وجہ دعوا دیکھر مشرکان کافران بالکل تخشال ہے جدا کارم کو مسلمان سر مسلم ضعیمہ مانا دادا تبزان سرد مسلمان علامہ نشاندان کے پیدا کا تشرک و کفر علامتان کے پیدا کوا اے مسلمان دا مسلمان بچیا مشابہت دا کافر سرا بشکل کے مکوا صورت کے مکوا بصیرت کے چیزیں مدا مکوا یو طریقے والا کے سر مشابہت مکوا مسلمان سر مشابہت کا گیر پریدا پٹھے پسر کا منز کو دادا طاعت عبادت کا ناسی مکوا جگیر اخری مکملا دانا جوڑ کے دفع شکار چندہ یا گیر کی گیڑی زیرونا دا بالکل دیر حرام دے یا پسر کے زیرونا کیوں گیر چیز دفع دستی ہوئے کانہو داستا گیر چکم دا مخ گیرنا دا مخدا سدے کدبر الحمار داغے پشان تدکانے کی ہرڈی زیرونا کے ایک سرا برگے کی داتان دگیر برگے کی یا سر برگے استاد سر استاد مخ جد اثر نم دوریم نمرا دمرین برد اثر جسد دا جسد اثر کدبر الحمار پشانتا انیسر مشابہت مکوا جزیرون جوڑے اور دنیا پیسے پہ بانی ہوتی دنیا پیسے اگر پہ بانی ہوتی دام کوا لا تر عیانا باقی تفاول درویتنا ریوجنا لیدن قوم بادی بادولارا دلتدا اسناد ترایانا تدا مجازت شویرے نمانا دار چون نوینی یو دبل چیزن اور دمرا بد مشرک کافر نتان لرکی
مسلمانانو کې مشرک او مسلمانانو کې خپل چې دې اوسېدل دا بیر کا وایم. قال أبو داود رواه معمر وهشيم وخالد القاسمي وجماعة لم يذكروا جريرا. جريرا معنا دا امام ابو داود ورته دا چې دروي کوم کې مسند ده او دې جرير نه دې کړه دا روي کړه چې دا مرسل دا غره وایم. باب بالتولي يوم الزحف. نو دی وجنا او دلته ظاهر دا دی چې دیت په مخکې حدیث کې دا ذکر نشو. نو همدار کا دیت نیو دیت نبی اسلام یو صورت کې راځي کا ذکر دی د خپل سبب ځان په پټ ولې کافرانو کې اوسېدل او حکم دا د مسلمانانو کافر نه ځان لري کا گویا کې دې ته ولګي نه دا ورکو نو دې اضافت شو دوه علت یې نو دا او یو دارې چې یو دارې د ګولګې دې هغه قاتلینو کې مشابهت د کافرانو سره مکواغي سره اوسېدل یا سره د مشابهت کړي مشرکانو کې چې دا اوسېدل د دې وجه نه تمن شوي نو کې صبر چا امر کړو سزا نه وکړه هغه تامه وایا. باب بالتولي يوم الزحف. باب دې بیان د شاګر دونو کې ورځ د جنگ کې د کافرنا شاب ګرځینا کافر درمدان مقام کې وایا. وبه قال حدثنا ابو داود النبي بن نافع قال حدثنا ابن المبارك عن جرير بن حازم عن الزبير بن خريج عن كرمة عن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال نزلت ان يكن منكم 20 صابرون يغلبون 200 فشق ذلك خبر ستوسط معنا روانه حين فرض عليه فرجلا فقرت وديوان ان لا يفيد وتفتي واحد يوتند لست ساننا جو مسلمان بدلس کافرون تسنا دا خبر پریوان سمجھ شو چې لست سان سب یو ترتیب سب بل باندې راځو شتا ثم اغه ورس انه جاء نازل شو آیات راغی تخفیف على راول تخفیف سان جان بل راولا فقال رب العالمین الان خفف الله عنكم فرآه رسل كتب الى تولي اليوم آتے وسجد خفف الله عنكم الله سبحانه راوسل تاسبانی یو سره بل دون تخینا آیا. قال فلما خفف الله تعالى عنهم من العدة نقص من الصبر بقدر ما فلشنا تتلا کموال راوسل دعیدت ندشمارنا کموال اللہ والصبر کرامت بقدر ما خفف عنهم اول یو سړی بدلس کافرانو مقابله کې صبر کولا او اوس یو سړی دو کسانو مقابله کې صبر استقامت وکړي لکه څنګه په عادت کې کموال راغی صبر کې دغه څه کموال هم کې صبر استقامت مضبوطو هغه په نصر دوه کمزورتیا وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا يزيد بن ابي زياد ان عبد الرحمن بن ابي ليلى قال حدثه ان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال حدثه انه كان في سريه من سرايا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فحاض الناس ندی وجنا حیثتنا ننوتل مسلمانان وننوتل بانی حاس چیزنو جولان تویل کی او خوزد مسلمانان مانا دارا دی طرف فرار و قولتی اختی وکر اصل کے حیث میلان تویل کی گدشینا وحاس الناس میلان و خلق و حیثتن و میلان بانی مانا دارا بخیب او قولی پدید جنگ کی دی حرکت فكنت في من حاز فلما برزنا كلا جمع دلار مدين منما خلق جو جمع تحديد فلما برزنا من دلار مدين من ورثكم نمون غير كيف نسبك به خديا مسلم كيف تسلم وقد فرنا من ادب جنة تحديد سبب جمع مرام شيء خود بسك ودلتا وبوانا بالغضب وهم دانا تكد الله وكهرباني فقلنا لان سرنت كل مدينة ايه مدينة تداخليه منوريها فنسقط فيها وثابت بات شو مدينة منورة کی لنذهب إذا بانا چنو گنا شو قرون تدشقي ولا يران أحد كسوهم منويني شقي ولا شو شقي ما لا شو چاہتا قرون تا إذا بانا كسوهم منويني بیا آگے نوستا مطلب دار پیغمبر علیہ السلام تلال شو یہ ملال شو نبی علیہ السلام یو یا مانا لنت ہوا یہ پارمون دلال شو پیغمبر علیہ السلام تدشبی چمونگ سوکو نبینی او احتمال رئی چدلتا مانا دادا چمونگ نبی قرون تشبینا نبی علیہ السلام تشبینا نبینی آری کرد تشبیدی خلدی
او تبديل الجنه او پیغمبر اسلام تمثيل اشتيلا قال فدخلنا فقلنا له على فدخلنا من داخل شو قلنا دي ومن اراده ولا دخول جنو فقلنا فما بين جمهوري فقلنا من اراده دخول ولا مدينه منوره فقلنا بما بيننا كان سلام بيني سكو ورو تدوتي بداتو راځي چې پیغمبر علیه السلام خپل ځانونه پیش کو او نبی علیه السلام په خدمت کې حاضر شو چې هغه خریو چې جنت ته تللی چې نبی علیه السلام سره سره کما پیو شوړې راځي په پته چې تللی مراد فقلنا مؤمنين وعرضنا انفسنا كما پیش ځانونه علی رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې فإن كانت لنا كما دبر توبه اقمنا من دوسی کو مدینه منوره کې وإن كان غير ذلك كذا بل خبر وذهبنا من بلاش إلى حيث شاء الله أغلى تجدنا قال ابن عمر فجلسنا ومن قيل لرسول الله مسترسلين لرسول النبي صلى الله عليه وسلم كم انتظار كولا قبل صلاة الفجر سوا ما درهم كفار ما خرج تلجلوت النبي قلنا لمن وتوجدت فقلنا نحن الفرارون إذا الله پیغمبر آغا خرجو چه جنة تقديد اليوم فمنا أغلب جنة تحتدين فنارون فأقبل إلينا نبي السلام متوجه فقال لا تاسي فرارون بل أنتم العكارون تاسي آغا خلي چراغلی بیتا واپس کی ابتقان او جنگ تا بے مائلہ کیگی ورو تراغلی اسی زان برابر ہوئی ځان برابر کې دمه هو کوي او واپس یې په دشمن باندې حمله کوي دا ځان ته فرارون موتا هغه خلی او هو خبر را وکړه نو قال ندی وجه دا صحابي وای چې جناب عبد الله بن عمر وای فدنونا موږ دې د نبی اسلام ته فقبلنا يده موږ د نبی اسلام لا سن خپل کړو نو فقال من کوي ان فئة المسلمين منغا ملجأ او فناد مسلمانان یو ان بشک منغا فئة نبی السلام فرمایلا ان تجم بشک فئة المسلمين سملجأ او فناد مسلمانان یو نبی السلام فرمایدا د مسلمانانو د فناد دیما ان فئة المسلمون دا تبلیغ نبی السلام د دې وګړو د پاره په وځ ایتا سما درغی دغه مسلمانانو د پناه ځای نه ما ته ذکر راځي وتاسو اخري چې تاسو واپس دشمن باندې حمله کوي فرارون موي نو نبی رسول الله معنا دارا چې د قرآن کریم کې معنا تبارک وتعالى فرمایي یا ریشا پریشی او ځان تیار کې مامینه بعد بیت واپس او متحیدا او یا چې د ځان چې د تیار کې کافر د پاره واپس راشي بیا هم د نبی اسلام لاسونه مبارک ورکړو چې نبی اسلام د لوی چې د ګناه او د جنجال نبی اسلام به قال حدثنا محمد بن هشام المصري قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا داود عن ابي نضرة عن ابي سعيد رضي الله عنه قال نزلت بي يوم بدر يا نارشيا قولت بدر ومن يولهم يومئذ دبره هغه څوک چې موږ دې په دا ورځ باندې شاخ بلا اختلاف کړي اهل علم او حکم دې آیات کې سومیلا خاص د باندې د بدر پورې خاصتا او نور وینا د آیات حکم دې عام دي هغه څوک چې هغه وګوري چې قرآن العدو دې وجنا هغه نه ټول په دې کې چې نو داخل دي دشمن نو شان نګرنه ما صورت کې وګرځي چې تکلا ویږي نه کامې بیا کمزوري ما او دشمن غالب دې د مغلوب او ما ته تکلیف رسي یا صعود رب درې نه بعد دشمن نه ودان نه پټه اللهم صل